نو د یوهي اورګنايزېشن لپاره چې کله مونږ د ډاټابیس جوړو یا همو طبي بخش شي جوړو نو اغه یو مخکنه کار کړي وکنه کار د سې کړي چې د هغه کوم ريجستریشن سيستمي یا د هغه کوم طریقې کاروي هغه مخکنه ټیبلونه کې موجودي لکه اکسل کې یا نور مونږه ټیکست سيستم کې موجودي نو به چې کله هغه کمپیوټر اسکی نو د دې نه پرځای چې کینی هر څه د سر انټری کړي نو تیار سره موجودي هغه راخلی او ډاټابیس ته اپلوډ کړي آه, سو دا دا. دا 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 دا. نو سو طریقې دي موږ سره چې موږ کولی شو دغه په واسطه کار مګیوري مګیوري دغه زت کارت زان د سول طریق زره د سیمبل رقم ده نو راځو لمړی پر همدې باندې کار کو نو دلته موضوع دا ده چې دلته وګورم سره فولډر د لور ډاټا پنوم باندې دي چې ما یو فایل جوړ کړی چې اس یو سوري کارت مې بکیا چې ولې دي سټوډنټ پنوم باندې کنا دا پکې سمو مواد دي نو دا د سیمو ډاټا چې موږ سره په اکسل کې تیار موجود دي خدا غوړمګه ډیټا بیس ته اپلوډ کړو اکه موږ سره هر ډول ډیټا بیس وین کومه له شوراګه سره ډیټا ورته لود کړو نو داګه لپاره نومړنه خبره دا مهمه ده چې دا باید مونږه یو فارمټ د موږ سره چې کلمون فایل تراشو او سیووس تراشو سیووس کې دا شیله سفته وغه فولډر انتخاب کول د چې کلمون سره دا سفته د موږ سره یو فارمټ د سی اس وی پنوم باندې د فارمټ کې چې د دې کوم سره دواړه کوم دي چې یو کوم سره سی اس وی ام زداس دی بل چې د مون سره دا یو دی او دا چې مونکي انتخاب کو دا فارمټ دا به تشکې سیف وکړي نو تاسو دا کوم دا چې د لادر کو دا به تشکې یاس وکړي دو یو وانټ ټو کیپ دس یوزینګ دا فارمټ یس نو دا به تاسو سره شې هغه فایل کې تاسو سره سیف شي اوس ګورو چې دی او دا ترمن مون سره فرق چی شې دي نو کا فرق یو ګورو فلحال مون سره دا دوه فایلونه موجود دي کې یوي مونږ سره د اکسل فایل ده ساده دا مونږ سره د اکسل فایل دی دا مونږ سره د سی اس بي فایل دی د دې فارغ مونږ د معلومات چې کاچې ته راشم او نوٹ پیډ خلاص کړم او نوٹ پیډ کې دغه کوم اکسل فایل چې ده دا چې کله دلته واړم نو دا مونږ سره هغه کوډ ده چې دا په دې باندې دغه نه پويږي کمپیوټر هم صحیح پینې پويږي او هیومن خو به خپې دی باندې پويږي او کله چې موږ په د اکیوري پدې باندې چلوونو دا موږ سره سره تنرسيږي خو کوم فایل چې موږه کانو ورډ کو را شوغه خلاص کو یعنی سی اس وی فایل دا اکسل فایلو ما خلاص کو دا سی اس وی فایل چې کله موږ دلته ډراپ کړو دا وګوره دا موږ سره هغه فارمټ ده پدې باندې هر څه دی پويږي او هر یو چې موږ سره بیل شوی دی یا جدا شوی دی هغه د کاري په طریقې سره موږ سره جدا شوی دی پدې اكسل فایل کې چې مونږ کوم فیلډ اخستې کوم ډاټا مونږ اخستې ده چې د نوم سره نیم دی بیا ایج دی بیا جرس دی نیم کې مونږ نومونه لیکلې دي ایج کوم عمرونه دي او اډرس کوم ساه اډرسونه دي دا دي چې کله مونږ د دې فارمټ کې سپټو نو حل ته مونږ د دې چې کوم ډاټا اټایپ د یاددي چې د لیکلو طریقې کار دي هغه اوټومات د طریقې توړي چې هر فیلډ د کار لپاره جدا کوي او دلته اخره کې وینټر اخلي او بل بل چې مونږ سره کوم ریکارډ هغه شروع کوي نو د دې لپاره مونږ چکه ډاټا اپلود کوو ډیټابیس دا هغه مونډومړی سی سوېټه فایل ته اړه وو دا موږ سره د فرق دی و اوس دا ډاټا چې مونږه کول ډیټابیس اپلوډ کوو د دې مونږ سره طریقې کار تشه دي ناګهله برخې په تاسو سره یو ډیټابیس نصبول وی کاه یې وی اسکیول وی اوریکل وی کاه یې وی هم سر از زیاتره egzams استعمال مو وب بنیکر کوو زیاتره موږ مای اسکیول استعمالو هغه سره موږ egzam سرور راځي نو دا موږ تیار موجود دی نو لمړانه ستپ دا د جتا صبح خپل کوم سرور چې د هغه با تاسو آن کړي نو له تاسو چې و کی دا با تاسو آن کړي دا چی بای دیفالت ستارت نیوی دغه سی وی ډیر کم ته یعنی ستاپ وی په چې کله به تاسو راځي نو خپل اپاچی سرور هم آن کړي او بل چې موږ سره MySQL ډیټابیس د اوبم تاسو ستارت کړ دواړه تاسو سره ستارت شې او پدې رانه خبر تاسو راشد اغه نه علاوه احنا لومړنې طریقہ دا چې موږ لا چو خپل د ډیټابیس ته ځانور وسو خپل کوڈینګ شروع کړو موږ چې کله ډیټابیس ته ځان رسو د هغله پر بموند د سیم دي کمانډ سره کار وکړو نو لومړنې طریقہ دا لومړی طریقہ دا چې موږ را شو رن تا اورن کې سیم دی اور تولیکو چې کله سیم دیو لیکو موږ سره به کمانډ لاين خلاص یو پدې کې موږ کمانډ لاين کار کوو نو پدې کې لومړنې طریقہ دا چې موږ چې ته ځانور وسو دټچیز موږ دغه مایسکول ډیټابیس پرو دی هغه چرته موږ سره پرو دی هغه موږ سره د 10 کمپیوټر کې او د کې موږ سره سی ډرايف کې سی ډرايف کې موږ سره egzam سرور کې egzam سرور کې چې موږ سره بل مایسکول پنومدلته فولډر موجود دی دا یو او د کې موږ سره بند پنومیا فولډر د پدی کې دنه چې موږ سره دغه فایلونه دامه سره د ډیټابیس کوم اپریشنز یا کیوريان دی هغه ټول دلته تر سره کیږي نو موږ به دغه فولډر ته ځان رسو نو دې ته د سیډول په دوه طریقي دي لومړنۍ طریقه زر لخوا ما هاغه دا چې ته راواشي راشي او خپل دغه سی ام دي کمانډ خلاص کړئ او پدې کې بتلار چې لومړی چرته زمړې براشي سی ډریفټر نو د هغه پرمغ سی ډيليګو یعنی ورشه چرته سی ډریفټه دا چې کلیکونو نو زمون چرته راغلو مونږ سی ډریفټر راغلو دلته زمون کار سره چرته ولاړ د پسیډریف کې و سرته هم چې سی ډریف کې مونږ سره فولډر د اگزامپل مون باندې تو اگزام فولډر ته ور شو نو د هغه لپاره بیا هم لیکو چې سیډي او اگزام سرور ورته دیګو دا چې کلیک کو نو وسمونګه چیرته لاړو مونږ راغلو اگزام فولډر ته وسمونګه کار سره چیرته دی اگزام فولډر کې دی یعنی زمونږ کار سر فلحال دلته دی دغه صحه کې د سیډي ډرایو کې مونږ تر اگزام سرور دلته مونږ د نن راغلو وزدید ک دلته هم مونږه باید د ماسکویل فولډر د دې سننه وجودی ته نو د هغه لپاره بیا هم لکو چې سیډي او پن پن بیا د لکو چې ماسکویل نو دلته بمږه چې تراغلو اوس مونږه راغلو د دې فولډر ته او د دې کتنمو سره بن پنوم فولډر دلته دنه کیګنو بیا اور تل کو چې سیډي او بیا اور تل کو چې بن یعنی بن فولډر ته ورشه نو اوس مونږه هغه صاحی ته ورسېدو چې دلته مونږ کول شو د خپل ډاټابیس کوم کیوريانه د هغه مونږه پاس کلچ کوم کارمن کول غړو هغه موږ تر سره کړو دا موږ سرشه ده هغه طریقه چې تکولش سپ بسټپ بسټپ هغه فولډر ته ورشي خو د هغه فولډر تراتل ترتی اهمه واسنه طریقې لری لازو پر هغه بنکار کو مخکې کار به مخکې وګو د هغه فولډر تراتل مهم دي کله تران شتن شکول شي د ډاټا بیس او کیورانه پاس کلیک نو یو طریقه خو دا و چې سی ډریفټ زوبې egzam ته زوبې mysql ته زوبې bin ته زوبې بن کې بیا مخبل کیورانه پاس کو جدي الگز هغه طریقہ ده اسانه طریقې کا غواړي هغه دا چې مینولي تداکارو کا مینولي څنګه وکا مینولي تبراشي داس پی سي دا بیا پسې فولډر تراشي او بیا پراشې egzam سرور ته بیا به مسکیول تر راشه بیا به چی تر راشه بنته راشه بنته چراغلی دلته کوم تاسو را د ازباق دلته تاسو او کلیک کوکړې او کلیک کولو څخه بل د بورټولي کې سي ام دي کل ج سي ام دي ولې کې نسته سي ام دي بل ډایریکټ له هما هم غزینه شروع کی کوم ځنه چې تی غواړې دا وګوره ډایریکټ موږ سره هما غا بن فولډر نه شروع شو نو پدې طریقې هوم ورټ ولې شي او په هغه طریقې هم کول شه دی فولډر تر راشه چې دی فولډر تر اغله بس تاسو کوم د ډیټابیس کارونه دی هغه دلته سره ترسیږي نو لومره نه خبر اده چې کلم ګډ ډیټابیس اکسس کوو نو موږ ضرورت لرو چې حالت موږ لاګ ان شو د لاګ ان کې دوه لپاره موږ چیک یو کمانډ کو چې مایسکول <سؤال> او دلته موږ چیک یو یوزر پاس کوو مینس یو معنی چې یوزر نیم دی کا یوزر نیم موږ سایډيفالت ته تاسو نیو بدل کړی هاګه موږ روت دی کله موږ اگزام سرور انستالونو هله د بای ڈیفالت یو جوزر موجودي موږ سره چې هغه روټ وي هغه نور سمونه پاسورډ غواړي چې د روټ فولډر کوم پاسورډ نیوي کته سوني ورکړي ک ورکړي نو به پاسورډ ورکوي او به تاسو ته ښیو کې هوست باور تولی کې منفی اچ مطلب هوست یعنی په کوم هوست دا کار کوي نو تاسو کولای شئ لوکل هوست امر تولی کې او بل تاسو کولای شئ د دې پرځای یو اي پي اډرس د 127.0.0.1 تاسو کولای شئ هغه هم ور تولی کې نوکه لمچ دا ورته اولیکو بیا بیا انټر کړئ کل انټر کړئ دوی ته نه پاسورډ ور د چی پاسورډ ور د همدغه یوزر پاسورډ ور نو مونږ پاسورډ نه لرو نو بیا بیا انټر وخه چې کل مونږ انټر وخه نو مونږ چې تر اغلو دلته وګورم مونږ راغو ماریا ډی بی ماریا ډی بی مونږ سره چې دا مونږ سره ډاټا بیس سٹار دی مونږ دلته راو رسیدو اوس مونږ کورې شو مکمل خپل کیورانی پاس کو دغه سکیورانی چې مونږ دلته پاس کوو لشو که دلته راشم او لوکل هوست ور تولیکم نو د هغه منوال طریقہ دلته دا یو دلته چې کله مونږ راشو نو دلته چې مونږ دراسې شېن موجود دلته اوس مونږ کوله شو هغه کیورياني پاسورډ کوم جن د دې ساحه نه د دې کمانډ لینډ وازه نو دم دلته لمړنه کار به مونږ د چې مونږ به چې جوړو یو ډیټا بیس به جوړو که به جوړو دلته به وس مونږ یو ډیټا بیس جوړو نو د هغه لپاره دلته چې ما کوم ډیټا بیس اخستې زبل لمړنه دا ډایریکټم ډراپ نو دلته به مونږ لمړنه کار چې کوو هغه به مونږ یو ډیټابیس جوړو ځکه چې کله مونږ ډیټا ستور کوو ډیټابیس ته ضرورت لري که دا جوړ کړې مه خبره ده کنه نو تکوله شي هم دی کمانډ لاین کې تولی کې کریټ او ګریټ نو ست ډیټابیس او تولی کې او ډیټابیس نو ست بخل ډیټابیس ته نوم ورکنه لکه زو ته ورکوم سټوډنټ انفو دا زموږ ډیټابیس نوم شو چې کلندر کلیکړو نو دموږ ته ورکې جواب راکې چې کیوری او کې ون رو افیکټد یعنی زموږه چې کوم کیوری هغه پاسو یو رو افیکټد یعنی کوم شموږ لیکلو هغه تر سره شو ووس کچې د راشم دلته دا سفر فرېش کړم دلته د وګره مونږ سره به یو ډیټابیس اضافه شوی وي د سټوډنټ انفو پنن باندې دا وګره دلته مونږ سره د سټوډنټ انفو پنن باندې ډیټابیس اضافه شوی پدې کې مونږ سره فلحال اس سم نه شایستېبل نه شته نو پدې کې به مونږ چیک وو پدې کې به مونږ اوس یو ټیبل اخلو نو چې ټیبل اخلو نو لمړی به مونږ چیک وو د ډیټابیس سلیکټ کوو چې کله مونږه ټیبل جوړو دلته کې د شی مونږ سره ډیر ډیټابیسي نو کوم ډیټابیس کې جوړه نو لمړی به تا هغه ډیټابیس سلیکټ کړو نو د سلیکټ کولو لپاره به تل کی چ یوز یوز چې څه یوز کا کوم ډیټابیس یوز کړو تبه د خپل ډیټابیس نوم لیکو ضرورت دی کوم چې سټوډنټ انفو او اخر کی ٹرمینیشن کو انٹر نوز دلته غو لیکل چې ډیټا بیس چینجډ یعنی ست ډیټا بیس چینج شو اوس کوم ډیټا بیس کې زول اړیم سټوڈنٹ انفو کې ول اړیم یعنی د دې مطلب دا چې اوس کوم چینجز راولم کوم کې ورانه پاس کوم هغه په کوم ځکه کې پاس کې هغه بم سره سټوڈنٹ انفو کوم ډیټا بیس هغه کې بم سره پاس کې نوز مونږه سټوڈنٹ انفو کوم ډیټا کوم ډیټا بیس زمو سره مو الته ول اړی نو دلته بمږه چیک ولومړی به یو ټیبل جوړو چې کوم ډیټا سٹور کو نو ډیټا سٹور کو چې دا بس سٹور کو ټیبل کې بس سٹور کو نوز دلته راځو چې مونږه او کوم فایل موجود دی مونږ به هغه ته په کټول ټیبل جوړو کنا چې مونږ سره ډیټا شې موجود دی نو که زه یو اکسل فایل تراشم دلته تاسو وګورئ مونږ سره یو نیم فیلد موجود دی یو ایج موجود دی یو اډرس موجود دی نو دلته به مونږ چې کوم به یو ډیټا یو ټیبل جوړو په ډیټا بیس کې چا هالت به مونږ سره نیم موجود دی ایج موجود وي او ادرس فیلډونه موجود وي او د دې نه علاوه بل د نوم څو یو ائیډ هم موجودي چې هغه په خپل چا کې اټو انکریمنټ به یعنی خپل بڑي ریږي او کوم ډیټا چور تر اجازه به پکې سٹور کیږي نوم څلور فیلډ ته ضرورت لري یو ائیډ دا یو نیم دا یو ایج دا یو ادرس دا دا غلا پارا مون کولای شو لترشو کیوري ولیکم نو ته کیورل پارکا دراشم نوٹ پیډ ته درسو تاسو په اسانه په یو کلاسم او دا کیوري بدل تلیکم نو لیکم او ته چې کریټ ټیبل ټیبل جوړ کړم کوم ټیبل جوړ کا دلته کوم študent registration نو دا موږ چې چا شو ټیبل جوړ کا د študent registration په بنوم کاوسونو باندې ستارت کړو کلوز به کړو د دې کاوسونو کې به خپل فیلډونه او تور کې کوم کوم فیلډونه تغوړي نو فیلډ نوم کوم په خپل ور کولای شي د یو attribute دی او کالم نوم هغه ستخه خوګه چې هرڅ ور کې د کیس فرق نه کوي زوړ تور کوم ID او زداګا ائیډ به څو خصوصیات ولري کله دا ډیټابیس نوسته یی حالت د مونږ تر مختلف خبر راځي د کدیلمړنه خبره به مونږ تر د چداب مونږ څهوی د دې بچکوم ډیټا ټایب د هغه مونږ تر انټی یعنی د دې ک ب مونږه انټیجر ستوروي اگر نه ورسه به دا مونږه نات نلوي یعنی دا مونږ تر خالی نشي پاتې کیده ائیډ به مونږ تر نمبر خامخام موجود وي او هغه نمبر چې د هغه مونږ تر اټو انکریمنت وي دا مونږ تر څهوی اټو انکریمنت یعنی خپل ډیریږي چې کله مونږ نه وټېب کالم اخلو نو دا خپل ډیریږي یو یو نمبر او اخر کیوټو جدا باید موږ سره پرائمری کی ویه اوس پرائمری کی پدی بانک پوی او څهګه داګه کی داسې دا موږ یو نیک وی او د دې په واسطه موږ کولی شو خپل کوم ریکارډز د هاګه موږ ائډینټیفیکو له هاګه نامګه کار وکړو نو دلته موږ سو خبرې وکړم لمړی مورټو نمبر ورک بیا مورټو چې پدی کې موږ سره نمبرز سٹور کیږي بیا مورټو چې دا موږ سره خالی نه شي پاتې کیدلې بیا مورټو چې دا موږ سره اټو انکریمنت یعنی خپل بډیږي بیا مورټو چې دا موږ سره پرائمری کی وی نو دا خبرې مونږ چاته وکړي ائیډي ته وکړي او دا په دې ټیبل کې مونږ سره جوړېږي چې سټډنټ ريجستریشن پونم باندې دي هغه نه علاوه بیا راځو ته چې بل فیلډ خپل مزه یا ټریبیوت خپل مزه هغه ته نیم ويل کېږي او زه دغه نیم ډاټا ټایپ شېنه په دې کې مونږ ستور کوو چې نور ته وایم چې ور ورچار ورچار یاني په دې کې مونږ سره تکسټ موجود ویناو او دا غا ټکسټ لنبسونه وی مثال داسې پنځه پنځوس تورې به وي یذنه کوم ځيات نه او یم کول چې پنځوس تورې او ځکه نوم خو ډیر غټ نه مونږ سره نو دا مونږ ترې چې به مونږ سره ورکارګي مونږ سره ټول راتللی شي لکه نمبر هم راتللی شي ا نځټه پورې ا اي بي سي هم راتلی شي سپیشل نمبر هم راتلی شي سپیشل کاریکټرز هم راتلی شي هر څه پکی واچ ستور کولای شي ډیټا بیس نو مور ته چې دابو موږ سره نیم فیلډ وي او پدې کې به موږ سره ورکر چیکيږي ستور کیږي او یو بل هم ځخلم د ایچ په نوم باندې او د دې کې به موږ سره انټ ستور کیږي ځکه ایچ په نمبرو کې راځي او د پک دې کې به موږ سره انټ وي او یو بل ځخلم هغه کې به موږ سره اډرس ستور کیږي او اډرس به موږ سره چوي ورکر به د دې کې به موږ سره 215 5 ستوري پورې ډیټا ستور شي نو دا موږ سره د ټیبل جوړول مو هغه مکمل پروسیجر د مکمل کیوري دا دا موږ سره د ډیټابیسا کیوري نه دي چې موږ په دې باندې کوله شو خپل کارونه تر سره کړو نو دمسس شوشه مکمل کیوري شاوڅ کداغه کیوري کومه غلطی نی وکړي نو دا به موږ شیا شي سکسسفلی رن شي نو د دې نه کاپی کومه او د لچ کومه پیس کومه چې کله پیس کومه جنټل کی کاګم نو دلته وګور راګه کیوري اوکه یعنی زموږه چې کومه کیوري او هغه صحیح شوه او بدون سکندون کی هغه رن شوه ځکه دلته راځي ما نو دلته وګور فل حال موږ سره کوم ټیبل نشته په د سټوډنټ انفو کې وک چې د بیا په دې کلیک نو دا ریفرش اوسو ګره موږ یو ټیبل پیدا شو د سټوډنټ ريج او ایجن رېزولوشن پنو باندې او په دې ټیبل کې د نن ناموسر هیڅ نه د موجود دا وګره موږ سره د خالی ټیبل دی یوازې اټریبیوټس موجود دي نو د کوم ډیټا نشته اوس ډیټا څنګه راولو دیس از وی فایل سره راګم موږ وايو اوس کته کمانډ لین په اوسه غواړې چې وګوري چې موږ سره کوم کوم ټیبل موجود دی په دغه ډیټابیس کې نو ته کولای شو ټول کې چې شو ټیبل نوټا ته به وایي چې د تلتمو سره کوم کوم ټیبل موجودل ته موږ سره یووازه سټوډنټ ريجستریشن ټیبل موجود دی او که غواړ ته ټیبل وګورئ چې د کوم سره کده دی اغه سټراکچر غون ته په ډول کې دیسک یا دیسکریپسن ته په ډول کې لیکل شي دیسک او د دې ټیبل نوم ورته لیکي سټوډنټ ريجستریشن نو تاسو وایي چې د کوم سره کوم فیلډ دی او کوم ټایپ دی نلسی صاحب د کی شیشه دی او ڈیفالت شه دی اکسترا شه دی نو ديکه موږ سره ائیډي دا چې هغه انډ پاکستور کیږي او نات نل بوي نل بنیوي پرایمري کی دی او بالکل پرایمري کی دی ڈیفالت شه دی نل او اکسترا شه دی اوټو انکریمنت بوي دا موږ سره نیم دمو سره بل او پدی کی ورکیر دمو سره هم دا ور ایج دی وا انډ دمو سره اډرس دمو سره ورکیر دین نو پدی کی اوس فل هالم سره ډیټایس سم دي موجود کده راش متعلق چې سلیکټ ال all from students info matlab the students info ki smoji tool mat rakhna no fil hal dam sara is sam nista mojood pa chish ki padi uh, da ga ki da ki uri magal zule ki students info ne students are easy dam sara registration no da ko ram talikala ki empty set yani de ki musa chya nista وس خبره پردي کو چې مونږ څنګه کول شو هغه خپل اسي سي وي فايل اسي سي وي فايل په واخل ډول دمغه اپلود کو نو ته هغه لپاره هم مونږ سره چه د یو کیوري د چې هغه موږ پاس کو نو کیوري مونږ سره په سیستم ده نو په دي کې به طور ټولګي چې لود چې لود کا ډاتا لود کا ډاتا هو لود کا لوکل فايل نه لود کا ان فايل ان فايل لوکل ان فايل یعنی مونږ سره په لوکل فايل کې ډاتا ده هغه ته چې کا لود کا او دلته ومتو دا غا فایل چیر کې مکمل پات به ورګه چې تاسو سره د غا فایل چیر ته موجوده کوم سی سوی فایل چې تاسو سره موجوده دا غو ته مکمل پات ورګه چې د غا فایل ماز دل ته موجوده او دینه ډیټا چې کا ته لوډ کا خا ډاټا غو لوډ کا چې ته لوډ کا انټو ټیبل چې ته ټو لوډ کا ټیبل کې لوډ کا کوم ټیبل کې لوډ کا نو ته بل ته تولیکل د خپل ټیبل نوم سټوډنټ ټیبل ته ویلوډ کیږي خپل دې ټیبل کې تاسو سره څه څه موجود دي پلی ټیبل کې به تور ټولي کې جماعه سره نیم موجود دي ما سره ایج موجود دي او ما سره اډرس موجود دي ائیډي موږ څنګه لرو چې ائیډي خپل اټو انکریمنٹ کوي اګه خپل کیږي صرف مونږ دلته نوم ورولو ایج ورولو او اډرس مونږ ورولو مونږ ته وی چې لوډ ډیټا لوکل ان فایل یعنی لوډ کا ډیټا لوکل فایل څخه چې دا فایل پات به مونږ دلته لیکو انټو ټیبل په یو ټیبل کې کوم ټیبل کې سټوډنټ ريجستریشن پکې کوم چې فیلډونه دي چې نوم دی ایج دی او اډرس دی خو دلته مونږ سره څو خبرې دي چې هغه به تر سره شي نو دا ټیبل نوم چې مونږ لیکل دلته به مونږ یو انټر واخو فیلډونه بلان دي داشي دلته به مونږ خپل نوري خبرې کوو مونږ دلته ووځو ته داغه د ډیټابیس چې ته دا ډیټا لود کې دغه فایل څه نو دغه لته کوم ډیټا لیکل شوی دی هر یو فیلد چې د هغه مو سره کمی سره جلا شوی دی تر څو ډیټابیس پوي شي دا ډیټا زراخلم په کوم سیستم سره راوالم نو دلته موږ چې یو دلته موږ تلیکو شي فیلډز ټرمینټډ بای چې په واسطه هر یو فیلد جوړ شوی دی کمی په واسطه د هر فیلد مطلب دا لګل د چموک جلا کړی دی نیم نورست موږ سره کامره غل بیا ایج راغله دغه سي حالت چې کوم ډیټا موږ سره موجود ده هغه د کامې په واسطه د هغه هر یو فیلډ جدا شي وي دي نو دا بردلیک چې فیلډز ټرمینیټډ بای کاما نو دا به پوښتنه کوم ډیټا چې اپلوډ کوم او چې کوم کامره ازینو مطلب دا فیلډ بدليږي کامینه موږ چې کوم ډیټا د هغه بدنی هم چې واچوم او د کوم کامره ازي مطلب دا فیلډ ختم شو د بل ډیټا به ایج چې واچوم چې بیا کامره غ مطلب ایج هم ختم شو بل ډیټا به ایج چې واچوم د پدې باندې بیا ستکه د ډیټابیس پويږي دې کې به موږ سره بل خبر اږد دا چې کوم لانس موجود دي کوم لانس موږ سره موجود دي دا باید همغه ټویو چې لانس موږ سره څنګه موجود دي نو دا غره په اړه د کو لانس ټرمینټډ بای لانو موږ سره ما چی وی دي موږ یې هم دغه دي چې په دې طریقې سره چې کلمو انټر اکولې ابریک اکول نو مطلب په دې چې کلمو دا دغه ولیکو دانه خولې کو بیا او ته ان ولیکو نو مطلب دا چې د لمون سره انټر موجود دي یا دا لنج د لمون سره برک شيเวم لنګ ته وړه د دې د بس دا مطلب دی لمون نو لانس ټرمینټیټډ بای انټر یعنی لنج د انټر شو دی بس کله ختمه بل لنګ ته وړه نو د مونږ لیکو اوس دلته مونږ سره په دې کې سره فایل کې کته وګورې د معلومات لپاره دل دبره مونږ څه لیکل شوې نه مو ایجو د عاشان زاد نغوارم شه د عاشان د پکیر چی نو دا مونږ سره چرته موجوده دا مونږ سره سر کې په اول لائن کې موجوده نو مونږ کولای شو دلته ورته ورته کو چې اګنور وان لائنز اګنور وان لانس که 2 لیکونو 2 بشي که 3 لیکونو 3 بشي که د سالور لیکونو سالور بشي نو په دې طریقه سټاتیکوم سټراکچر د هغه په تاثر جوړ شي ورسنه چې کوم کار پاتې هغه تا پدې چې مونږ خپل فایل پات دلته ورکو نو د هغه لپاره چې مونږ سره د فایل چیرته موجود دلته وتا سره شي د فولډر ته او په دې ځبتا سره کلیک وکړئ کلیک وکړئ نو تاثر په مکمل د دې کده د فایل هغه پات راشي دا به تاسو دیزنه کاپی کړئ کلیک چې کاپی کړئ نو را به شیل ته به کلیک دلته دوه خبرې دي چې تا وغواځې په همدې طریقې کومه کله آرچینول ده به تاسو دا لاند بل کوې کله دا ډبل نکنه د تاسو سره ایرر راځي او ستاسو کوم ډیټا دا هغه به نلوټ کیږي کدا کارنه کول غواړې به تاسو د علامه لري چې د دې په ځای به تاسو یو आवाज سنگل دای ولا مو واچوي نو خو هم خپل چې هر یو استعمالوي دوه سره هتلره کدا استعمالونه ډبل بو واچوي اول تمونګه خپل فولډر پورې اند ادرس اخستې دا فولډر اپلود د فایل نومبم لیکم نو دغه نمبر زداري نه باندې کلیکم او دغه کوم نوم دغه بزه کاپی کوم او اخره کیدل چې موږ د دې د تپ بیا موږ ډبل سلاش واشو دلته په چې کو دلته هغه نوم پیس کوم نو زموږ چې کومه کیوري وه هغه موږ تر موقامه شو اوس کړي کومه څه غلطی نه وي کړه نو دا به موږ سر سکسفلی ران شو دغه کومه ډاتا د هغه موږ سر ډیټابیس ته اپلود شنو زه دا کاپی کوم او راځم دلته او دلته بچی کومه دلته زور ته ما چې دا واخلم نو سر ران کړه او بسم الله الرحمن الرحیم دلته ولیکو چې کیوري او کی نه اندرو ایفیکټ او چې کوم ریکارډو هغه نن ریکارډ حل ته موږ سره اپلوډ شو نو که زوس راشه مورټولیکم چې سلیکټ آل فرام سټوډنټ ار ای جی انټر ایکدم نو دا وګوره چې کوم د کارډو غمو چې بدلته ایر شو هم دا ډول که زوس راشه بدلته ډیټا بیس ته او دا زه ریلود کړم نو ګورئ چې کوم ریکارډ من سره هاغه سکسسفلی تل تاسو سره انټرشیوي دی کوم ډیټا چې من سره پاګه سی سی اس وی فایل کې موجوده هاغه تل تاسو سره موجوده کوم ائیډ چې هاغه خپل اوټو انکریمنت شي وي نو پدې طریقې چې من سره سونه ډیرا ډیټا وی هاګه من کولې شو په یو کلک سره هاغه ډیټابیس ته اپلوډ کو ان شاء الله چې پوي کړم